بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو زده کوونکو، ستاسو د سوکالۍ او روغتیا په هیله دا دی زه بیا ستاسو په خدمت کې یم د 12م ټولګي د کیمیا مضمون 21م لوست چې د دریم څپرکي یا د دریم فصل لنډیز او د مشکلاتو یا د ستونزو حل دی. په تیرو درسونو کې چې موږ تاسو ته تشریح کړل، هایدروکاربن مو تعریف که او د هایدروکاربنونو ډلبندي مو تاسو ته وښودله. ورپسې راغلو د وظیفوي ګروپونو ته او د وظیفوي ګروپونو چې کوم مرکبات وو لنډ لنډ مثالونه مې هم کار وکړل. په سر کې د هایدروکاربنونو ډلبندي وه چې موږ هایدروکاربنونه په دوه برخو ویشلي وو چې یو کړیز وو، یو هم زنځیري. یعنې موږ کړیز او زنځیري باندې ویشلي وو. بیا وروسته چې کوم ډلبندي ستاسې په کتاب کې بل طریقه باندې ښودل شوې وه هغه مو هم تشریح کړه. موږ هایدروکاربنونه په دوه برخو وویشل چې یو زنځیري مرکبات وو او بل کړیز یا حلقوي. زنځیري بیا موږ په دوه برخو وویشل چې یو مشبوع وو او بل غیر مشبوع وو. په مشبوع کې موږ الکانونه مثال ورکړي وو او غیر مشبوع کې بیا موږ الکینونه او الکاینونه. بیا کړیز کې موږ دوه ډوله مرکبات درلودل چې یو کاربوکسیلیک و او بل هیتروسیکلیک. کاربوسایکلیک او هیتروسایکلیک. کاربوسایکلیک مرکبات چې وو یعنې هغه کړیز مرکبات چې ټوله کړۍ د کاربنونو څخه جوړه شوې وه نو هغه د کاربوسایکلیک په نامه یادېدل. د مثال په ډول موږ که چیرې د بنزین کړۍ رسم کړو، تاسې پوهېږئ چې په هره کړۍ کې دلته د کاربن او کاربن ترمنځ چې کوم اړیکې دي یعنې ټوله حلقه د کاربن او تاسو پوهېږئ چې دلته هایدروجن هم شته. هر کاربن د هایدروجن سره هم اړیکه لري. یعنې دغه کړۍ مکمله د هایدروجن د کاربن څخه جوړه شوې نو دې ته وایو کاربوسایکلیک. هیتروسایکلیک چې دي موږ برسیره پر دې چې د کاربن لرو په هغه کې اکسیجن هم لرو. د مثال په ډول که چیرې په همدغه مرکب کې اکسیجن وي، دغه کړۍ بیا د هیتروسایکلیک په نامه یادېږي. د کاربن په ځای موږ اکسیجن، نایتروجن او سلفر هر یو چې وي د هیتروسایکلیک مرکباتو په ډله کې راځي. بیا موږ کاربوسایکلیک مرکبات چې لرو په دوه برخو باندې ویشو چې یو الیسایکلیک دي یعنې موږ سایکلو الکانونه سایکلو الکان او موږ بل چې لرو سایکلو الکان او سایکلو الکین لرو چې یوې کوم یوه ګونې رابطې چې د کاربن او کاربن ترمنځ شتون لري او بلې د دوه ګونې یا درې ګونې رابطې لري. یعنې موږ الیسایکلیک مرکبات په دوه برخو ویشل، یو سایکلو الکانونه وو بل سایکلو الکین. فقط تاسې وګورئ چې یو ای او ای فرق پکې راځي. یعنې دلته مرکبات چې دي مشبوع دي. موږ سایکلو الکانونه مشبوع بخش کې هم راوستی شو
په دې د کاربن او کاربن ترمنځ اړیکې چې دي د هایدروجن په واسطه اشباه شوي او سایکلو الکینونو کې چې دي بیا د کاربن او کاربن ترمنځ دوه ګونې رابطه ده. بیا موږ د کاربوکسیلیک بخش کې کاربوسایکلیک بخش کې یو الیسایکلیک لرو، بل مو اروماتیک درلودل. اروماتیک دا په درې برخو باندې ویشل شوي چې یو بنزین و، نفتالین و او انتراسین و. د دوی هغه نماینده چې دی بنزین دی چې پاسې ما رسم لیکلی و، او نفتالین چې دی بیا په د بنزین 2 حلقو څخه لاسته راځي، انتراسین بیا د بنزین د 3 حلقو څخه لاسته راځي. هیدروسیکلیک چې موږ درلودل یو 5 ځلي او 6 ځلي مرکبات وو او بل متراکمه حلقې یا کړۍ. په دې کې بیا موږ 3 بخشه درلودل، یو فوران و، تیومین او پیریدین. مخکې موږ تشریح کړل چې هایدروسیکلیک مرکبات د اکسیجن او هایدروجن او سلفر لرونکي مرکبات دي په حلقه کې. فوران هغه مرکبات چې اکسیجن لري، تیومین هغه مرکبات چې سلفر لري، پیریدین هغه مرکبات چې په حلقه کې نایتروجن لري. په همدې ترتیب موږ وظیفوي ګروپونه تشریح کړل چې وظیفوي ګروپونو کې د هر یوه وظیفوي ګروپ مو مثالونه، وظیفوي ګروپ او عمومي فرمولونه تشریح کړل. په سر کې موږ د الکول وظیفوي ګروپ تشریح کړ چې عمومي فرمول یې ROH و. د آر په ځای موږ الکایل نصب کړی و، د مثال په ډول چې میتایل الکول لاسته راغله. او د اکسیجن یعنی کوم کاربن کې چې د هایدروکسیل ګروپ نصب دی د کاربونیل په نامه تشریح کېده، چې دغه په واسطه موږ کوم رادیکال چې رسم کړی و د مثال په ډول چې رسموم چې هایدروجن رابطه او رابطه اچ، یعنی دا میتایل الکول دی. که چیرې په دغه میتایل الکول کې د اچ په ځای یو رادیکال وي، یعنی ولیکمه چې رابطه یعنی دغه الکول اولی الکول دی. که چیرې په دغه کاربینول کې مثلا د هایدروجن په ځای بل رادیکال هم وي، یعنی 2 رادیکاله وي، دا دویم الکول دی. او که چیرې د کاربن هغه 3 هایدروجنونه د رادیکال په واسطه نصب شوي ډک شوي وي، د 3م الکول په نامه یادیږي. او د هایدروکسیل د شتون په اساس موږ الکولونه 3 ډوله باندې ویشلي وو چې یو قیمته، 2 قیمته او 3 قیمته. مثلا ګلیسرین دا د ګلیسرین جوړښتیز فرمول دی. تاسې ګورئ چې 3 کړۍ لري، نو دلته 3 قیمته الکول ورته وایي. موږ یو 3م الکول درلوده، یو 3 قیمته. 3م الکول یعنی د کاربینول هغه هایدروجنونه د رادیکال سره نصب شوي وو، دته هم 3م الکول ویل. او کوم چې 3 هایدروکسیله په یوه مرکب کې نصب شوي دي هغه ته 3 قیمته الکول وایي. په همدې ترتیب موږ د الډیهایدونو وظیفوي ګروپ هم ولوسته، د ایترونو هم ولوسته. د الډیهاید وظیفوي ګروپ مو CHO لیکلی و او عمومي فرمول یې RCH لیکلی و که نه.
د آر قیمتونه القایلونه دي چې هر القایل کیدای شي دلته نصب شي. او وروسته موږ د الکولونو د وظیفوي ګروپ د تشریح کولو نه وروسته موږ د الدیهایدونو وظیفوي ګروپ تشریح کړو چې د الدیهایدونو وظیفوي ګروپ CHO دی، د عمومي فرمول یې CHRCHO دی. نو موږ یوه خبره دلته هم کړې وه چې که چیرې کاربن چې د اکسیجن سره اړیکه لري او یوه رابطه د هایدروجن یا یو آر، که چیرې آر نه وي هر شی چې وي دغه رابطه چې د کاربن او اکسیجن ده چون دلته دغه الکتروني وریځې طرف د اکسیجن کشیږي، یعنی نیګاتیو عنصر اکسیجن دی د الکتروني وریځې ځان طرف ته کش کوي، نو دلته قطبي خاصیت پیدا کیږي. د کاربن او اکسیجن ترمنځ چې دغه دوه ګونې اړیکې ده، یوه یې سګما ده بله یې پای اړیکه ده. دغه د ولانسي زاویه چې دوی ترمنځ جوړیږي یو 60 درجې ده. دلته کولی شي چې د آر پر ځای موږ کولی شو چې نور اروماتیک مرکبات هم رسم کړو. یعنی موږ که چیرې دلته خو آر نصب کړو عمومي فرمول کې د آر په ځای موږ اروماتیک مرکبات هم رسمولی شو. یعنی اروماتیک مرکبات پر ځای مثلا AR سمبول ستاسې کتاب کې لیکل شوی دی چې دې کې موږ بنزین، نفتالین انتراسین لرو او دلته یې هایدروجن کوم دوه ګونې اړیکه چې د اکسیجن سره ده د هایدروکسیل د الدیهایدونو وظیفوي ګروپ ده. او که چیرې د موږ بنزین ولرو دلته یعنې ولیکو چې C6H5 رابطه C2 رابطه O، دته موږ بنز الدیهاید ویلی شو. او دلته د آر په ځای چې موږ هر الکایل ورکړو دغه نوم ورسره یو ځای کیږي. د الدیهایدونو پسې موږ د کاربوکسیل وظیفوي ګروپ وویلی چې د کاربوکسیل وظیفوي ګروپ موږ تشریح کړل چې که چیرې هر عضوي مرکب کې د کاربوکسیل وظیفوي ګروپ وي چې عبارت د COOH، هغه په دې معنی چې یو عضوي تیزاب دی. دلته عمومي فرمول د ده لیکلی شو چې COOH او د آر په ځای هر قیمت ځان ته اخیستی شي. که چیرې مثلا H یعنې اړیکه د ده د هایدروجن سره وي چې ولیکو COOH، دا فارمیک اسید دی. او که چیرې د آر په ځای CH مثلا ولرو CH3 چې د الکایل دی یعنې میتایل دی، د ده نوم لیکلی شو چې اسیتیک اسید، تاسې په نوم ښه اشنا یاستئ. په همدې ترتیب موږ د کیتونونو او د ایترونو وظیفوي ګروپونه هم تشریح کړل. موږ ایترون تشریح کړل چې وظیفوي ګروپ یې داسې یو شکل درلود، د اکسیجن دوه اړیکې درلودلې. د عمومي فرمول لپاره موږ آر زبر درلود. موږ ایترونه متناظر او غیر متناظر درلودل چې په متناظر کې دواړه رادیکالونه د یوه الکایل څخه وو. د مثال په ډول CH2 وښیي C2H5 رابطه OC2H5. دغه مرکب چې لاسته راځي ویلی شو چې متناظر ایتر دی، په دې چې دواړه طرف د الکایلونو ایتایل دی. او د ده نوم ایښودنه کې موږ دوه ډوله نوم ایښودنه ورته کولی شو چې دای ایتایل ایتر، او موږ ویلی شو چې د ده نوم واخلو ایتا ایت اوکسی
ایتان. دا متناظر ایتار وه. غیر متناظر یې لیکلی شو چې CH 3 رابطه O C2H 5. تاسې پوهېږئ چې دلته میتایل دی او دې طرف ته ایتایل. نو دغه غیر متناظر ایتار دی. نوم لپاره یې موږ لیکلی شو چې میتایل ایتایل ایتر، او ورته لیکلی شو چې میت اوکسي ایتان. په همدې ترتیب موږ د ډېرو عضوي وظیفوي ګروپونه تشریح کړل چې په هغه کې تیولونه وو، امینونه وو، ایسترونه وو. د هر یوه مشخصات مو تاسو ته تشریح کړل او موږ امینونه هم تشریح کړل چې د امونیا که چیرې د امونیا یا هایدروجن د هومونیتیک قطع کېدلو په واسطه هایدروجن جلا شي امین لاسته راځي، او امین کې چې کوم یو رادیکال نصب شي، لومړنی امین که چیرې دوه رادیکاله په امین باندې نصب شي، دویم امین، او که چیرې دریم امین درې رادیکاله په امین باندې نصب شي نو دریم امین لاسته راځي. تاسې کولی شئ په خپل کتابونه مطالعه کوئ. کوم ځینې مشکلات، ځینې جزئي شیان موږ ټول نشو تاسو ته بیانولی. تاسې د کتاب مطالعه کولو په واسطه هغه مشکلات یا ځینې ټکي چې پاتې کېږي هغه تاسې خپله مطالعه کوئ، زده یې کوئ. ستاسې د کورنۍ دندې دپاره د دریم څپرکي تمرین حل. تاسې د دریم څپرکي درسونه ولوستل، زده مو کړل چې هغه کې د هایدروکاربنونو ډلبندي وه، د هایدروکاربنونو کې چې کوم وظیفوي ګروپونه وو په مختصر ډول تشریح شول. بیا هر بخش یې موږ وروسته عنوانونه لرو چې تشریح کېږي، او دغه تمرین چې تاسو کتاب ته کې راغلی زموږ درسونه ولیدل، خپله کتاب هم مطالعه کوئ او دغه تمرین تاسې حل کړئ خپله کتابچو کې. نو ستاسې د روغتیا او سوکالۍ په هیله خدای دې وکړي چې د دې درس نه مو څه زده کړي وي. دا و زموږ نننی درس. نو په لوی بخښونکي خدای مو سپارم. الله مو مل شه.